من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي عزتمند ما استاسو مخکی سورہ نحل لومبی دری آیاتون مبارکہ تلاوت کرو. سورہ نحل مکی صورت دے، رسل سورہ کاف نازل شوئے دے، ترتیب کی شباڑسم دے، نزول کی اویائم نمبر صورت دے. ربط دی صورت و دمخ کی صورت سرا مخ کی حجر کی نزول دا عذاب و بوم مسابقین باندی نال کی ہوئی جی بتا صبحم عذاب راضی عطا امر اللہ. حجر احتتام بالتوحید و نحل کی ہوئی ادا مسئلہ امنے کی عذاب بدر باندی راشی. حجر کی ترغیب و قرآن تا، نحل کی ترغیب دے کتاب تا. حجر شروع شیو بتعریف الکتاب، نحل شروع شو بتعریف الکتاب باندی. خلاصہ صورت کی رد شرک دے مطلقاً، یعنی پہلی و اعتقادی. اس بات توحید دے بعد اللہ عقلیو نقلیو وحیو سرا پدی دری قسم دلائل سرا. صورت شبک باب دے، اول باب اول آیات نا دوشتم آیات پوری پدی کی صرف دلائل عقلیہ ذکر کے او مسئلہ او بیا دلائل عقلیہ اول او آخر کی مسئلہ و پمینس کی دلائل. دویم باب 35 نمبر آیات پر بدی کے زواجر و بشارات ذکر کیو. دریم 47 نمبر آیات پر بدی کی دلیل وحی و دلیل نقل اجمالی ذکر کی پہ اس بات توحید ہو. سورم باب 65 پورے بدی کی ذکر کی چٹول زما تابیو. پندرم باب 83 نمبر آیات پورے بدی کی دا ذکر کی نعمتوں ٹول دا اللہ دا طرف دی. شپږم باب تر آخر پورے بدی کی تخویب و مختلف حالات ذکر کی دا قیامت ہو. امتیازات دی صورت ممتاز بکثرت ادلہ و عقلیہ و سرا. دارن صورت ممتاز بیان د مچے باندی وی مچے تو گورا سکلی دی وبا خړلی دی ګلان په مچے بلکای کی دی زهر او په خله کی بنان. دارن صورت ممتاز دے چې چا ایمان او عمل صالح کو نو حیات طیبہ ولور کما. صورت ممتاز چې ابراہیم علیہ السلام تعالی ټولګه ویلی دي. دا نور امتیازات هم د دې صورت ډیر دي. عطا امر الله دا دې راور سیدو حکم د الله. حکم د الله د عذاب امر الله نه مراد عذاب د دنیا په سبب د شرک سره یا قیامت دے یا مراد د دین مسئلہ توحید اللہ دا. یہ باخر جملے کی ذکر دا و بنا باخر تفسیر باندے معنی دا چراغ ہے راورز حکم دا اللہ پس تلوار و باندے مکوئے. سبحانہ و تعالی ما یشرکون، سبحانہ پاک دے اللہ و تعالی اچت دے ذات دا اللہ اما یشرکون آچا مشرکان و سر شرکی. مشرکان دا اللہ سرا چا انبیاء شرک کری دی نو چا اولیاء شرک کری دی. نیکان بندگان دا اللہ حضرت پیر بابا علیہ الرحمت دے نیک انسانو اور آغلے دا خراسان دا علاقین دل تراغلے پا عرض دا تبلیغ باندی دا اللہ دا دین دا خورول دا پارا نو خلق راغے سوک تی زامن غواری چاہ زانگوگانے کو ٹکڑی ویچ یو ٹالے اور کی یو زی اور کی او کدور کی دور کی
څوک په یب لخ به راځي چې مال ازوی راځي زامن او خزانه د الله سره دي چې الله چاله ور کول غواړي مخلوق نشي منع کوله او چاله نور کې نو مخلوق ور کول نشي بیا انبیا او فرشتي دارنګ نیکان بندگان د الله دا ټول بندگان دي ور کول دا کار د الله رب العزت ته مخلوق چاله زامن لراندان شور کوله ينزل الملائكة بالروح من أمره نازلوي الله تعالى ملائك سرد جبريل آمين بالروح سرد جبريل مع الروح من أمره على من يشاء دوجه ده حکم فلنا باشا باندې چوغاړي دا دلیل وحی ده روح نه مراد وحی دا بیان د مسئله توحید یا جبرئیل له دیږي اشاره ده چې مسئله توحید د الله طرف نه په واسطه د ملائکو تعالی کلی شوی دا او د دې تبلیغ دا فرض کړی شوی دی ها هغه دلیلونو سره او په طریقې سره چې په دې صورت کې الله تعالی ذکر کړی دا ينزل الملائکه بالروح رالیگی فرشتی سره دا وحی سره من امر بهونگو پر اللہ میشا چال چوش اقبلو بندگانو را انذرو دا بدل احتمال لے ضروحنا چی خلق ویروا چی دا مسئلہ امنی چرت گوره دا دے مسئلین انکار ہونے کی او دا اللہ سر نور سوک شریک نکی عزتمند ډېر خلکو اجونه کوي منځونه کوي او په مانځه کې او ایاک نعبد و ایاک نستعین وی نماز میں پڑھتے ہو ایاک نعبد و ایاک نستعین پھر بھی پھرتے ہو در پدر مشکل کشائی کے لیے بیا کله یو در روان دی کله بل تعالی سکے دا نرا باندې راختلی دا ملاتور بابا لزم او زامن میشه پھر بابا صاحب لزم دارنګي پلانی کار لا پلانی بابا لازم بیا دا اولیاء نه غواړي الله وی نبی علیہ السلام ته خلق وایرو په دې سره انه لا اله الا انا شان د خبردار است حقدار د بندګۍ الا انا الله زما واتقون بس زمانه ویریږي خلق السماوات والارض پیدا کړی دی الله اسمانونه او زمکا بالحق د پاره د مسلې توحید بالحق د پاره د حق کار کولو الله د زمکا اسمانو دا ټول کائنات د انسان د پاره او د انسان عبادت له پیدا کړي او دې له پیدا کړي چې رب خلق و پیژني چې دا نظام چې چلیږي د اسمان الله پیدا کړي زمکا الله نور سپوږمۍ دا نور دلائل ذکر کئی د سره پاره د پاره دی چې حق کار کی بدی سره تعالی او جد الله ما یشرکوا چې دا مشرکان سره شرکی الله سره یو شریک جوړي چاسو شریکان کړی چاسو کړی دي ہندوستان کې شبیر احمد عثمانی سے لیکلی وی 33,000 دیوتاؤں کو پوجتے ہیں تفسیر عثمانی کی شبیر احمد عثمانی لکری ہندوستان والا دا درې زرا خدای نظام نے جوړ کړی ښا او چا فرشتو ته الہ وې فرشتو عبادت کی مکه والا فرشتو عبادت کو چا عزیر علیہ السلام ته د الله زوی چا عیسی علیہ السلام ته د الله زوی شکرالو وی دا اولیاء د الله نزولی دی او دی تموایو دی الله ته وی دا عقیده د ابو جهل وا ابو جهل وی ما نعبدو من الله ليقربون الى الله زلفا مونږ د عبادت نه کوم د پات الله تم نږدې په مرتبه کې نسو کو ټکر خوري را تاویږي نو یا پر بابا راورس سو یا لوی ځوان راورس عزت مند یا الله خیر ول پکال شرک دی
الله نه بغیر تعالی څوک نشي رارسېدي مشران الله دې ته هدایت وکړي او چې اکثر پکې ډېر پکې داسي چې ورځيږي نو یا پیر بابا راوس او څوک یا لوزوان دستګر راورس الله را رسي هغه ستان خبروم نه دی نیکان بندگان دنیا نه تلی ای په نقش قدم عمل وکړه روان شه او جکلا ټکر خوري الله یاد وکا یا الله خیر اپه نو دا ول پکار حتا امر الله دا درا ورسېدو کوم د الله لا تسجدوا تعذيب مکوي سبحان پاک د الله تعالی چې د ما شرکو چې مخلوق ورسره شریکي ينزل الملائکه بالروح نازل الله تعالی ملائک وحی سرا روح سرا وحی سرا من امر بوجلو کوم خپلنا علامه جاء بجا جوش من با خپل بندگانو انذرو چیر ورکړي پدې سرا انه شان ذبر لا اله نشته اقدار د بندګۍ الا ان الله عزت فتقون بالزمان ويريك خلق السماوات ولا پیدا کړی الله سبحانه و تعالی بالحق بار د حق کار کولو تعالی او چد الله اما یشرکوا چې دی وسره شریک جوړي اتامر الله ذالرا ورسدو حکم د الله بلا تسو بس تلوار و باندې مکوي سبحانه پاک دی الله وتعالى او چد الله اما یشرکون چې وسره د مخلوق شریکي ينزل الملائکه نازل الله ملائک بالروح سر جبريل من امر بوغ پر علامه شاو بچا جو شیخ پر بندگانو انذرو دا جوړي مخلوق او انه شان خبر ده لا اله الا اقدار د بندګۍ الا الله دې فتقوم الزمان ورګي پیدا کړی الله اسمان او زمکه بلا بار د حق کار کولو حدیث الاولاق هغه کمزور ضعیف دی مقابل د آیات دی دیو جی دا معتبر نه دی تعالی او جد الله ما یشرکون چې دا مخلوق سره شریکان ګرځي واخر دعوا اللهم ربنا حسنا وبالآخرة حسنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر اللهم اسل عقبتنا في الدنيا وعذاب الآخرة